قدرمنو لیدونکو نن موږ ستاسو ملاقات د یو پښتون اونرمند سره درکو. داسې اونرمند چې د تیرو سو کلونو راهیسې په پاکستانی مطبوعاتو کې ډېر زیات کار کړی دی، شفاعت علي. ډېره مننه شفاعت موږ ته د وخت راکولو. شفاعت، که تاسو لږ خپل انټروډکشن یا تعارف ورسره وکړئ. د تعارف خو اسی ستاسو ضرورت نه دی، خو بیا هم ډېره مننه. خو زه به خپل تعارف وسه وکم. زه یو معمولی غونتې سړی یم، یو معمولی کس یم. انجینئرنګ مې کړی دی، ایم ایس ایم کړی دی په پاور سیستمز اینڈ کنټرول انجینئرنګ کې. ټول ایجوکیشن په پېښور کې شوی دی، او ډېر زیات کوشش مې وکړو چې په انجینئرنګ کې ځان کلک کوم، خو قسمت زما حق کې دومره نه و. 2007 کې ما یو پروګرام او آج ٹی وی باندې فور مین شو، دا ویلا ما سکرپټ لیکل شروع کړو، او هغه سره بس الله پاک دلار آسان کړه، او ناو هیر آی ایم. شفاعت، تاسو د سیاسي خلکو خبرې کوي. د امریکا کې سبا سیاست یا کمی صدارتي انتخابات ټاکنې کیږي، نو ډونلډ ترامپ په حق لا یا دا غوي څه پېښې کوي سي؟ ویل، ډونلډ ترامپ خو دغه پېښې په زما خیال کې پښتو کې په ډېر ګراني، خو دغه یو لاین ډېر زیات مشهور. ام ګانا بل د وال اند ام ګانا اند ام ګانا میک مکسیکنز پے فور دات. خو دغه زیات سټایل چې کوم دی، دغه سترګونه چې کوم ایکسپریشن درکې کړه، چې ام ګانا بل د وال اند ام ګانا میک مکسیکنز پے فور دات. یو سے ام ناٹ ګانا الاو مسلمز ٹو ہیو ا پرایز ان دیئر ماسکس، یو نو. کدا پاکستانی سیاست دانانو خبرې وکړو، دروسه پورې ما 110 شخصیت داسې دي چې دغه ما پیخي کړي دي په ټي وي باندې، او زما سوچ دا دی کدي سنسر کوالټي، کدي که سنسر دومره زیات سنسرشپ نه و په مونږ باندې، نو مونږ په دین هم زیات کړي وو. او پاکستانی سیاستدان کې ټورو کړي دي، تاسو نو وایي سبب به خو بلاول بچو. بلاول، بلاول به پښتو کې خیر. بلاول پښتو راځي ورته. انکل التاف خپل دا معلومه فراته وای چې ما پسې مسکالونه م کوي، یو نو زه خپه کېږم. جوړې عمران خان، میں بنی گالا میں بیٹھا ہوں اور مجھے 100 روپے چاہیے. یہ 100 روپے اگر آپ دے دیں گے نا، چشمے کو دیکھو آسم لے ایکسپریشن خل کو تاس ٹول آؤ رہی مجھے تش 100 روپے پکار دی او دی 100 روپے سرا زبد نواز شریف بھی خوب آسم زبد چانا بریدم او در تاسو داسو کې چې ځان ورسوي په بنی ګالا باندې خلپ اپ پولیس ټیر ګاز پکېږي، اپ فائرنګ کرنګي، اپ شاید حمله به کړي، اپ نه ګبرانا نه یې. ما بنی ګالا مې ډنڈ ګال رہا ہوں، اپ فورن پہنچے. زمدا او الطاف حسین، الطاف حسین، الطاف حسین، الطاف بھائی کو زموں گڑے رکھو لے جی. ہیلو ریڈیو ڈیوا، تمہیں الطاف حسین، تمہیں الطاف حسین کا سلام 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 سلام. پښتنو
پښتنو کې یو زمونږ خارده کس دی وازم خیال کې پښتنو نه زیات درون دی او مسله دا ده چې دغه आवाज د دې سات نه ساتي ما نه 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 کې هم تو کہتے ہیں کہ یہ ریلوے والے سارے جو ہے نا ہمارے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور ہم تو کہتے ہیں کہ جی آئے نا ہمارے ساتھ آ کے مل کے بیٹھیں گے تو قدم سے عمران خان ہماری یہ سیاست کو دبا گیا ہی تو پا گیا اور منہ کھو دیتا ہوں جو کل کو کھو دے ہوں کہ جو کھودے کھاتی ہوں کا منہ کا کوئی خیال تو سکو چاہتا کا نا منہ کو دئیے ہو کہ سیٹ گٹا لے دے عمران خان نے آخر کا تو منہ نوبات یار کھودے کھاتی ہوں کا کھودے تھے ہوگا نا یار زموں کل جو کم دیا ایس ایم ایس نظر نقلا سے ہوتا سو ایس ایم ایس پہنچے چمی یار دس کم نہ کم ہے تو اول بھی اسفندیار ولی اسفندیار ولی کو اسفندیار ولی چکم دی دغوی خاص طور باندې چکلا هغه حامد بی پروگرام کې راځي کنه نو دغه س اگریشن سبل شانتی اپو عاصم درون کس دې کله چې اردو کې خبره کوي نور درون کېږي حامد یہ بندہ تیرے سے پوچھے یہ تو اپنے آپ کو صحافی کیوں کہتا ہے یہ بندہ تیرے سے ایک بات پوچھے کہ یہ ملک میں سارا یہ دہشت گردی یہ کون کر رہا ہے یہ میں اور تو نہیں کر رہے نہیں جی بالکل بھی آپ میں اور آپ نہیں کر رہے تو پھر یہ کون کر رہا ہے جی مجھے پتا تھا تو میں آپ کو کیوں بلاتا نہیں اگر مجھے بھی نہیں پتا تجھے بھی نہیں پتا تو پھر تو یہ کرنے کیا بیٹھے ہیں زمونگا نوی لیڈر زمونگا نوی لیڈر چکم دے آ چکم سوشل میڈیا باندے دیر زیاد تغشیوی دی پرویز خٹک سے داغی ایکسنٹ چکم دے ہم تو کہتے ہیں یہ ہمارے جو لوگ ہیں یہ ہمارا ساتھ نہیں دیتے ادھر عمران خان کو میں نے کہا ابھی اگر عمران خان ہمارے پاس ہمیں کہے گا ہم 20,000 لوگ لے کے جائیں گے لوگ تو ہمارے پیچھے ہریان بیٹھے ہیں اور شہباز شریف کا مجھے فون آیا تھا مجھے کہتا ہے کہ آؤ ذرا ہمارے ساتھ آ کے بات کرو ہم آپ کے بھائی ہیں میں نے اس کو اتنی بدوائے دیے میں نے کہا اللہ خود ہی دی اب تو تباہ کی خود ہی دی بے خوبا سا نہ تو وہ تو منگ باندھے شیلنگ کے خودے ہو کہ پنجاب پولیس در باندھے شیلنگ ہوگی خودے ہو کہ تب پخاور کے راش ہو منگ با پخاور سڑکوں نے بلاک کو پېښور سره تعلق لري او د پېښور اوسیدونکو هم پاتې شوی یاست نو نور کوم داسي پښتانه سیاستدانان یا نور مشهوره کسان کده محمود خان چکزی خبره وکړه محمود خان چکزی یا خوزان کې یو پولیټیشن نه دی یا خو غون پارلیمنت دی خوزان کې او راغی ټول رشتہ داران چې کوم دی بلوچستان اسمبلی کې سیټل دی خو مونږ دا رسک نشو اغستی چې د غری په مونږ په ریډیو ډیوا باندې دومره چټ پلیټ فارم باندې یو کو تاسو په پاکستان ته بیا کله نسی ور خیر دی جو زمونږ ډیر چټ سیاست دان دی زیات تر خلک په پښتنو نه غړي هغه دي شایسته څه شایسته څه دی ډیر چټ سیاست دان دی ګوره هغه به تاسو انډر استیمیټ نه کوي ګوره زمین سے پوچھتے ہیں تب تب تم لوگوں کو کیوں چاہ کہ یہ بتا دیا کہ یہ پی پی غلط سے مجھے گد کے لیے تم مجھے جواب دو یہ تم نے مجھے بتا دو چشمے میں باسن دے تم مجھے جواب دے دو ایک کا کو ایک سی این جی اسٹیشن دادی کو آج میں 55 سی این جی اسٹیشن ہے کل کو میرے کا چلا تھا داد میں پورے اس کو کٹو کرا تم مجھے جواب دے دو اس نے پنجابی نے 400 میں مردان ہاؤس بنے ہم نے یہاں کراچی میں ڈیفینس بیسٹو میں مردان ہاؤس بنے تم مجھے جواب دے دو زما مطلب بالکل دا دی چې کوم چې مشهور شخصیات شته په ټي وي باندې دی اوس ټي وي باندې تش دوه پښتانه پاتې دي یو سلیم صافی او یو شفاعت علی شفاعت علی خو زموږ سره مخامخ دی کده سلیم صافی لاش پیشي وکي تاسو سلیم صافی دیکھیے ڈراؤن ایک ایسا طیارہ ہوتا ہے خواتین و حضرات جس کی نہ نر ہوتی ہے نہ مادہ ڈراؤن کے اندر میزائل ہوتا ہے میزائل ریموٹ کنٹرول سے کسی بھی اپنے ٹارگیٹ کو تباہ کر سکتا ہے اڈیر خوشحال خبر امدا سے افسوس سے رکھی کہ جاگے میں دخل کوئی شہر اس کو نہیں بند سے اٹھی مسائل دا سے نہیں اور سموں میں ڈیر دا سے نہ سے دغی سا دغا کوم خوب مال اڈیر زیادہ رسپیکٹ فل دے شرائے رول پشان دے خود آگے یہ پرابلم دے دے آگے فیس کے ایکسپریشن زنیش تھا
کدی سړی هغه ټول ایکسپریشن چې کوم دی هغه رائټینګ کې دی هغه قلم کې دی. پیغام در کوم خو گین کڑے دی تاسو دا غواړی چې کيو شی باندې تاسو ځان کلک کړئ ځان په سوشل میډیا باندې وایرل کړئ یا ځان په مین سټریم میډیا راوالی آل یو نیڈ ٹو ڈو از ٹو بی ایکسکلوسیو ان سم تھنگ نن سبا دا سے حالات دی چې هر زیات تر خلک کی زمونږ پښتنو علاقہ کی ینگسٹرز چې کوم دی ادا کمپلینټ کوي چې مونږ ته چانس نه ملاویږي مونږ ته په میډیا چانس نه ملاویږي اوس مونږ پښتنو نه کی دا ٹیلنٹ قدر نشتا دا اوس دا سے ایج کې مونږ داخل شوی یو چې هر شخص سره هر سړی سره یو سمارټ فون دی او هر سمارټ فون ځان کې یو میډیا دا تاسو کنوینسڈ یہ چیئر تاسو چکم سکل دے آپ دنیا کی ڈیر یونیک گنت سکل دے اور ڈیر ایکسکلوسیو گنت سکل دے پکار دا دے چی آگے ویڈیو آگے سندرے آگے ریکارڈنگ آگے فوٹو پر سوشل میڈیا واچی آگے بدی پخپل خلق بدی پخپل پروموٹ کی دا سوشل میڈیا اس یو دا سے پلیٹ فارم دا چی دا آگے باندے دا سوائے دا ٹیلنٹ دا اچھا اجاداری نشی شفاعت علی ډیره مننه شفاعت مشتد وخت را کولو.